شروع کوم په نامه دغه خدای چې د عظمت په دلایلو کې د الله کل شیء قدیر او علیم بذات الصدور غوندې درانه دلایل شامل دي. جوړ په خیر د یون ټي وي ټولو قدرمندو لیدونکو کتونکو اوریدونکو، جرم او سزا خپرونه تاسو ګورئ. دا وخت زه د سمرباغ په تاڼه کې ولاړ یم، د کوز دیر ضلع ده. زما خوا کې زما ډېر ګران محترم ډي اس پي صاحب ناصر خان او ورسره ایس چو صاحب امین الرحمن صاحب او د هغې انویسټیګیشن ټیم ټول موجود دي. په شا باندې دغه پنځه کسیزه ډله تاسو وینئ چې مخونه یې په څادرو کې پټ دي. تمهید درته ډېر اوږد هم نه لنډ راځم. دا هغه کسان دي چې د تیر یو کال راسي په سیمه کې په بیلو بیلو ځایونو کې غلاګانې کوي. دا وخت دلته په 379 34 381 دې کې هم 34 دی، مطلب د یو نه ډېر کسان دي 34 دغې دپاره لګېدلی، او ورسره یو کس چې کوم دی هغه په 380 457 کې راغلی دی. نو د هغې سره به هم خبرې اترې کوو، تاسو به ورسره وینئ. هغې نه مخکې د پولیس ټاپرو سره خبرې کوو. جوړ په خیر ډي اس پي صاحب، د یون ټي وي په شیشه درته هرکلی ښه راغلاست وایو. ډېره مهرباني، تاسو ته موږ هرکلی وایو، ستاسو مشکور یو چې تاسو راغلئ، موږ له وخت راکړو. ډېره مننه ډي اس پي صاحب. د ټولو نه د فخر خبره دا ده چې 380 او 457 دواړه دفعو کې دا یو بلایند کیس او داسې کیس چې په هغې کې د شپې شوی او د هغې سره سره یو دونه غلا شوي چې هغه د ترخ په جب کې زیږي. د دې ټریس کول او معلومول د پولیسو دپاره د اعزاز خبره ده. په دغه اړه تاسو څه وایئ؟ څنګه وشو دغه تفصیل را لږ راکړئ. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د تیر کال داسې یا لږ بګ یا د وړاندې وروسته نه داسې یو کمپلینټ راغلی او شروع چوري چکاري کېدل او ملزمان نامعلوم وو. په هر حال چې موږ رالو د افسران بالا د خصوصي ټاسک والا کو هدایت وکړل چې یاره دې کې کار وکړئ. نو د افسران بالا د هدایاتو مطابق چې هغې بیا زمونږ د ایس پي صاحب انویسټیګیشن په دغه کې او زما په نګرانۍ کې یو ټیم ساز کو چې تاسو دې کې کار وکړئ. نو هغه بیا ما سره زما چې کوم ملګري وو د ایس ایچ او صاحب امین الرحمن صاحب دي او انویسټیګیشن والا افسران، نو دی دن رات چې دی نو هغې کې کوشش وکړو. دا یو 5 رکني ګینګ دی، دی دا چوري چکاري کوي په دې علاقه کې. دې کې د یو ملزم چې دی دا تالاش هم وړاندې څه په 380 457 د غلا کیس کې نیولی و. د دې بل ملزم خلاف چې تکې وړاندې هم زموږ د سرکل کې پرچه شوی وه، خو بیا لکه څه په سکرین باندې داسې چاته پته ونه. نو هغه ګینګ ښه الله پاک رحم و، هغه ټریس شو. 5 رکني چوري چکاري ګینګ دی. هغې چې څونه څه پټ کړي دي، هغې کې نغدي ده، هغې کې زیورات دي، هغې کې جنریټرې دي، هغې کې چې دی نو ګرینډرې دي، بیټریانې دي، مختلفو ځایونو نه څه تقریبا 3-4 لک روپه مالیت هغې چوري چکاري کړي. نو بس هغه زموږ لاس ته رالل. نو دې ته زما دا پیغام دی ستاسو په وساطت، زموږ د دیر ډېر غیور عوام دي، ډېر پښتانه دي او غیور عوام دي، او موږ د دې نه غیر اسم نشو کولی چې دا رونه موږ سره په یو پیجي او دی موږ سره ولاړ. نو انشاءالله داسې یو مشکل به هم نه چې هغه به الله تعالی حل نه کړي. که چا کې نیګټیویټي نو د هغې نه باز راشئ، ورنه چې دی نو چې په های عزت سره وخت تېر شي. راته ووایه په 457 غوندې کیس کې یو ملزم ته رسېدل ډېر ګران کار دی. څه خپل اعزاز یې ګڼئ، د چا دوا یې ګڼئ او ورسېدئ څنګه دغه کیس ته؟ دا بس زمونږ د عوامو ورونو موږ سره کوآپریشن دی او دعاګانې دي، دې کې څه زموږ څه کمال نشته. ډي اس پي صاحب اخري خبره کتونکو ته خپل پیغام، څنګه چې کتونکو ته پته ده چې ولس د پولیس نه بغیر نیمګړی او پولیس د ولس نه بغیر نیمګړی. که ستاسو سره څوک مرسته کوي نو هغه اکثر د دې یېرې نه کوي چې یاره بیا به پکې ماته پوسي، ما به راغواړي، دا دي دغه دي. د قانون شهادت د پارټ حواله ورسره لږ د هغې لاندې وضاحت کتونکو ته وکړئ که بیا څوک ستاسو سره مرسته کوي نو چې ډاډه راځي. موږ دې ټولو ته ستاسو په وساطت سره اوپن وایو چې الله دې نه کړي، الله دې نه کړي داسې وخت دې چېرته هم الله نه راوستی کړي چې یاره موږ ته یو ورور به انفارمیشن راکړي او کم از کم دا بې غیرتوب به موږ نه کوو. ما سره دې رابطه کوي او چېرته کې که د چا نوم ډسکلوز شو یا راز ور شو نو بېشکه زه د هغې پړی یم زما غاړه. کتونکو څنګه چې ډي اس پي صاحب خبره وکړه د هر جرم اطلاع تاسو پولیسو ته ورکولی شئ او پولیسو ته بیا قانوني شهادت د پارټ دا وایي چې مخبر کا نام صیغه راز مې رکنه، نو ستاسو نوم به همیشه دپاره په صیغه راز کي. دغه د ډي اس پي صاحب خبرې، ډي اس پي صاحب اخري پیغام به کتونکو ته څه ورکول غواړئ؟ بس زه به دا ووایم چې عوام خو زموږ ورونه دي، د دیر خو ډېر غیور عوام دی
سیده ساده خبره ده یو سړی دې په موږ باندې ازموده وکړي که زما د تڼهدار د جوان د اس ایچ او څه کمې بیشی و بېشکه هغه به زه د هغې ازاله کومه زمونږ خدمات به د دې په ډور سټپ باندې د دې په دهلیز باندې وي انشاءالله دې جذبې سره یو هغه یو شاعر وایي که نه چې وفا کی راہ میں تو رکھ دیا ہے میں نے قدم اب اس میں جان بھی جائے تو میں ګیله نه کرو نو مونږ د دې خدمت دپاره ملا تړلې ده به یي نه ستړي کېږو نه وږي کېږو نه یریږو بس حاضر یو مونږ نه د خپل خدمت واخلي او مونږ دې لږ انکریج کړي چې انشاءالله دې وګوري چې دې څومره پورې د ملک او قوم خدمت کوي تشکر ډي اس پي صاحب جذبې مو مړاوې مه شړي کتونکو دا زما خوا کې چې کوم یو ولاړ دی ماته نږدې دا په 381 کې دی جنریټر او ګلینډر ایل ټي چې څونه تاسو ولیدل دا د دې کرامات دي چې نن په تاڼه کې پراته دي کرامات دي هلکه که نه بس غلطي وشوه جرم دی که نه کرامات خو نه دي دا راته ووایه چې غلا چې کېږي همیشه د دوو وجو نه کېږي یا د مجبورۍ نه کېږي یا د مستۍ نه کېږي د مجبورۍ نه ځکه کېږي چې د سړي په کور کې رزق نه وي د مستۍ نه ځکه کېږي چې په نشو اموخته شوی تا د څه وجې نه غلا کوله بس غلطي وشوه پوه نه شو بیا کوله دې د څه وجې بس چېرته م دا نه وکړه په خپله ډاینر هڅو زه په خپله ډرایور یم ګاډی چلوم په یوازې کې بیلچه م خو بس لکه پوه نه شو مور پلار زار واورې ولا الله م په شرمونو وشرمو بس حقه به شرم وشرمېږي دا راته ووایه 34 په دې دفعه کې لګېدلی 381 بټه 34 مطلب ستاسو دویم ملګری هم شته دا خوا کې چې در سره کوم ولاړ دی دا دی نور هم څونه غلاګانې کړي دي لیکن دا م بس اولی ځل الله په سر د دې خلاف خو ایسچو صاحب مخکې څه اف آی آر نشته که نه زما نشته کړ دې نور یې نه به د دې خوا ته چې کوم ولاړ دی د شته خان ته څه وې بس غلطي لږ سر شوې ده دا غلطي ستا نه مخکې هم شوې وه که نه داسې وه نه صرف مخکې راباندې منشیات دوه پرچې ښه د منشیاتو پرچې ښه دا هم د غلا په دې مقدمه کې دی 457 ده د شپې په کور ور اوښتل ښه اشنا ته څه وې بس غلطي ده جي شوې ده رانه دا غلطي خو یوازې قانوني نه ده که نه قرآن کې خو الله وایي چې ودخلوا البیوت من الابواب کورونو ته داخل شئ د دروازو نه ته چې په دیوال را اوښتې نو څه دي خیال دی بس پې شوی نه یم جي د څه دپاره دې کول بس پې شوی نه یم او چې ودې کړه نو تا څه وکړل بیا په دغه پیسو په دغه سونه باندې روپۍ مې لږې ماتې کلې وې سونه ناسه وسه بس پولیسو وګیر کړه نو تا ته دا پته نه وه چې 15.5 ریاله چې زه جب ته واچوم نو دا خو ډېرې غټې پیسې دي لار کې مې پیسوک مړ نه کړي بس پې شوی نه یم جي بس یو خبره راته رښتیا وکړه د څه دپاره دې کول بس دا موټرسایکل مې پې اخیستی و ډېر شوق دی موټرسایکل نو د یادکړۍ کې چې بدنام ولاړې دا به څه کېږي اوس به څه په کومو سترګو به کور ته ځي پې شوی نه یم جي بس غلطي شوې ده رانه او دا راته ووایه کتونکو ته به څه پیغام ورکړې د خپل جرم په اړه او د هغو د احتیاط په اړه کتونکو ته بس دا دغه کومه چې غلط کار دې نه کوي بس د بد کار انجام هم بدي داسې وی دا یې انجام وي زه سمه ده دا چې کوم ولاړ دي دا هم د دې ټیم دی بس دغه 5 کسیزه ډله ده ټوله ښه هلکانو تاسو څه پټ کړي مونږ بس دغه بیټیانو جی کتونکو دغه ملزمان د دې 161 بیانات چې کوم دي په خپله پولیسو ته بیانونه کړي دي ټولو خپل اعترافي جرم کړی دی اقبالي جرم یې کړی دی یو ګناه بله ګناه راکاږي او یوه نیکي بله نیکي راکاږي همیشه دپاره د خپلو بچو ښه تربیت کوئ او د نیکۍ طرف ته بلنه ورکوئ نو په دې سره زه د خپل کیمرمین ابراهیم رویل سره ستاسو پښتون ورجاني سره اخونخېل ستاسو نه غواړم اجازت الله